السلام علیکم ډیر سټوډنټ ویلکم بیک ټو د هاشر اکیډمي. په نننی لیکچر کې مونږه د نیفران د فنکشنز په اړه خبره کوو چې د نیفران فنکشن سره مطلب هغه درې فنکشن موږ ویلو چې الټرا فلټریشن کې څه کیږي، بیا سلیکټیو ری ابزورپشن کې څه کیږي او ټیوبولر سیکریشن کې څه کیږي. یورین فارمیشن لپاره دغه درې سټیپ دي، دغه سټیپونه وایي چې په دې کې کیږي په اصل کې څه چل صحیح شو. او بیا موږ د کډنی د فنکشن په اړه خبره کوو چې د کډنی مینلی دوه فنکشن دي، یو ته وایو آسمو ریګولیشن او بل ته څه ویل کیږي مینټیننس اف سوډیم آین ان بلډ صحیح شو. د دغه په اړه خبره کوو صحیح شو. اول موږ د نیفران د فنکشنز په اړه خبره کوو، دا درې سټیپونه چې کوم دي د دې په اړه خبره کوو ټیک شو. نو اولنې سټیپ په دې کې څه دی؟ الټرا فلټریشن. الټرا فلټریشن موږ څه ته وایو؟ فلټریشن انډر پریشر. فلټریشن انډر پریشر چې کله څه کیږي؟ فلټریشن کیږي د چا؟ د بلډو، خو د دې په دې پسې شاته صحیح په دې پر شاته پریشر صحیح شو. نو دې پروسس ته موږ څه وایو؟ دې ته ویل کیږي الټرا فلټریشن صحیح شو. مطلب څه شو د دې؟ فلټریشن انډر پریشر چې کله څه کې بلډ فلټر کیږي، بلډ د بلډو فلټریشن کیږي، خو دا څنګه کیږي؟ انډر پریشر. دې ته موږ څه وایو؟ الټرا فلټریشن دې ته ویل کیږي صحیح شو. وسو دا څنګه کیږي؟ Pressure develop in glomerulus due to afferent arteriole. دا د څه د لاسه کیږي؟ په دې کې دا پرشر ډیولپ کیږي څنګه؟ نو خبره یا ساتي دا کیږي د افرنٹ ارټیول لاسه. دا څنګه کیږي؟ دی خو کوم غلط دی ډایګرام ته وګورو کنه. دلته کې دا چې دی نو دې ته موږ سوې دې ته ولې کیږي افرنٹ ارټیول، او دا چې کوم دی نو دا افرنٹ ارټیول دی. نو د افرنٹ ارټیول چې کوم ډایمیټر دی هغه غاټ دی، هغه سره دغه ډایمیټر لار دی صحیح شو. موږ دلته کې لیکو چې د ډایمیټر سره ډایمیټر دا د دې سره لارج دی، دا سره دا لارج دی، او د دې کوم ډایمیټر دی نو هغه سره هغه سمال دی. نو د دې سمال او لارج ډایمیټر د لاسه دلته کې په دې ګلومیرولس کې یو پرشر ډیولپ کیږي د دې افرنٹ ارټیول د لارج ډایمیټر د لاسه او د افرنٹ ارټیول د سمال ډایمیټر د لاسه په دې ګلومیرولس کې دلته کې یو قسم پرشر ډیولپ کیږي صحیح شو. او دا پرشر د څه د لاسه دی؟ د بلډ د لاسه دی. نو ځکه دې ته څه ویل کیږي؟ الټرا فلټریشن دې ته ویل کیږي صحیح شو. و چې کله هم په دې ګلومیرولس کې الټرا فلټریشن څه شو؟ دا وشو. نو په دې کې به څه کیږي؟ په دې کې چې کم میټیریلز وو د دې کیپیلری نه بهر ته څه کیږي؟ ډیفیوز کیږي. نو هغه به د کیپیلری نه بهر ته راوځي، مطلب کوم چې سمال پارټیکلز یا سمال مالیکول دي او کوم چې بیگ مالیکول دي، مطلب لکه موږ وګورو بلډ سیل چې کوم دي نو هغه بیگ دي، هغه غټ مالیکول دي صحیح شو. نو هغه د دې کیپیلری د ممبرین نه بهر ته نشي راوته. نو سمال مالیکول د کیپیلری د ممبرین نه بهر ته راوځي، او کوم چې لارج میټیریل هغه د کیپیلری د ممبرین نه بهر ته نشي راوته صحیح شو. نو دې پروسس ته موږ وایو دې ته ویل کېږي الټرا فلټریشن، او کېږي دا په کوم ځای کې؟ دا کېږي په ګلومیرولس کې ټیک شو. ښه 20% پلازما فلټر ټو بومن کیپسول، او چې کله الټرا فلټریشن وشي کنه نو د بلډ 20% چې کوم پلازما د هغه څه شي هغه فلټر اوټ شي کوم ځای ته راشي؟ دا راشي د بومن کیپسول ته راشي. چېرته دا راشي؟ بومن کیپسول ته. د الټرا فلټریشن د لاسه 20% بلډ پلازما چېرته راشي؟ د ګلومیرولس ته هغه راشي د بومنز کیپسول ته راشي. بومنز کیپسول ته راشي صحیح شو. و چې کوم فلویډ د ګلومیرولس نه چېرته راغی؟ د بومن کیپسول ته راغی. نو دغې ته موږ څه وایو؟ دغې ته ویل کېږي ګلومیرولر فلټریټ دې ته ویل کېږي. څه ته ویل کېږي؟ ګلومیرولر فلټریټ دې ته ویل کېږي صحیح شو. یعنی دس فلټر فلویډو اس کالډو ګلومیرولر فلټریټ دې ته ویل کېږي. او که موږ د دې فلټریټ کمپوزیشن وګورو صحیح شو، نو اټ کنټین په دې کې څه نوم سره ګلوکوز په دې کې، امینو ایسډز په دې کې، ویټامینز په دې کې، هارمونز، واټري آئنز مطلب سوډیم، پوټاشیم آئن، هایډروجن آئن په دې کې دی، او په دې کې زموږ سره سی ویس پروډکټ لکه مثال په تور باندې یوریا شو او ورسره یوریک اسید شو. دا ویس میټیریل سي دا په دې کې موجود دي، سي یوزفل میټیریل او څه په دې کې سي هغه ویس میټیریل دا په دې کې سي دا په دې کې موجود دي. نو دا سره د دې کمپوزیشن دی. نو کوم د دې کمپوزیشن وګورو کنه د دې کمپوزیشن هو به سیم دی، د څه په شان دی؟ د پلازما په شان دی. د څه په شان دی؟ د پلازما په شان دی. کمپوزیشن د دې تقریبا سره هغه سیم دی صحیح شو. اوس که پرس کوم کې د دې ګلومیرولر فلټریټ د دې د پروډکشن خبرو کو چې د دې ریټ سره صحیح شو. نو دلته کې موږ خبره کوو ریټ اف ګلومیرولر فلټریټ پروډکشن ایزو. نو دا په یو منټ کې څومره کېږي؟ 125 ملي لیټر. یعنی په یو منټ کې ګلومیرولر فلټریټ څومره جوړېږي؟ هغه 125 ملي لیټر جوړېږي صحیح شو. او که پرس که دا موږ په لیټر کې خبرو کوو نو په یو ورځ کې دا څومره جوړېږي؟ 180 لیټر. 180 لیټر. نو دا خبره د ایم سی کیوز لپاره یې ساتئ.
چې په یو منټ کې ګلومرولر فلټریټ څومره جوړیږي هغه 125 ملي لیټر جوړیږي 125 ملي لیټر څه کېږي دا په یو منټ کې جوړیږي او که موږ د ورځې حساب کتاب په دې باندې وکړو نو دا جوړیږي په یو ورځ کې 180 لیټر 180 لیټر دا په څه کې جوړیږي دا پر ډے یعنی په یو ورځ کې دا جوړیږي څه شو دا سره د دې ریټ دا خبره د MCQs لپاره یاد ساتئ څه شو نو څه شو په اولنی سټپ کې filtration under pressure وشو شو filtration under pressure وشو شو pressure څنګه ډیولپ کیږي په glomerulus کې ځکه glomerulus یو کیپیلری راغلی دا یو کیپیلری د دې نه بار ته وته دا کوم کیپیلری چې دې ته راغلی دا غته موږ افرنت ارټیول وایو او کوم کیپیلری چې دې بار ته وته دا غته سولې کې افرنت ارټیول د افرنت ارټیول ډایمیټر سره هغه غټ دی او د افرنت ارټیول ډایمیټر سره هغه سمال دی نو د دې لارج ډایمیټر او د دې سمال ډایمیټر د لاسه په دې glomerulus کې یو قسم پرشر ډیولپ شي د دې پرشر د لاسه په بلډ کې چې کوم میټیریل دی هغه د دې نه فلټر آوټ شي او دا چرته راشي دا راشي دی بومن کیپسول ته دا راشي صحیح شو او دا سونه فلټر کېږي تقریبا 20% چې کوم بلډ پلازما ده هغه پرې پروسه شي هغه فلټر شي او د دې کمپوزیشن سره زم سره د دې کمپوزیشن دا دی صحیح شو او د دې ریټ سره هغه په یو منټ کې 125 ملي لیټر دی او په یو ډے کې دا سونه دی مطلب په یو ورځ کې دا سونه دی دا 180 لیټر دی صحیح شو نو دا زم سره سو دا زم سره الټرا فلټریشن موږ دلته کې وی چې دا چې کوم ریجن نه دا یو په دې کې زم سره سکی کې په دې کې دا اولنی سټپ دی ته موږ سوایو الټرا فلټریشن دی ته ولې کې صحیح شو دا زم سره اولنی سټپ و دویم کوم سټپ ته دی ته مو سلیکټیو ری ابزورپشن دی ته ولې کې صحیح شو څنګه چې د نوم نه پته لګي کوم چې زم سره دا ګلومرولر فلټریټ ته په دې کې اوسه یوزفل میټیریل زم دی کنه اوس دا یوزفل میټیریل به د دې نه سکی کې دا به واپس و د دې نفرون نه چرته چې دا په بلډ ته ځي دا به واپس و د دې نفرون نه چرته ځي دا به ځي بلډ ته به راځي صحیح شو نو دې سټپ ته موږ څه وایو دې ته ولې کېږي سلیکټیو ری ابزورپشن دې ته ولې کېږي صحیح شو اوس موږ دا خبره کوو چې یوزفل میټیریلز ار ری ابزورب یوزفل میټیریل د دې نفرون نه سکیږي هغه واپس ری ابزورب شي چرته لاړ شي دا لاړ شي بلډ ته صحیح شو اوس هم میکزیمم ری ابزورپشن په کوم ځای کې کیږي او به څه کیږي بیا د واټر ری ابزورپشن په کوم ځای کې کیږي او د سوډیم او د پوتاشیم این ری ابزورپشن په کوم ځای کې کیږي او په کومه طریقه باندې به کیږي دا خبره سره دا امپورټنت ټیک شو نو خبر یا ساتي 80% ری ابزورپشن ټیک پلیس ان پروکسیمل کنولیټډ ټیبیولو 80% ری ابزورپشن دا په کوم ځای کې کیږي دا کیږي په پروکسیمل کنولیټډ ټیبول وس کوېسچن زین ته دا راځي چې په پروکسیمل کنولیټډ ټیبول کې څه داسې خاصیت ده چې لکه ری ابزورپشن سره هغه زیات کیږي صحیح شو نو که تاسو ته د دې سټرکچر یاد د نفرانو نو دا خبره په کوم کړي و چې کوم پروکسیمل کنولیټډ ټیبول دا سره دا لارجست پارت ده دا لارجست پارت دی چا د نفرانو او دلته کې موجود دي دلته کې موجود دي مایکروویلای دلته کې موجود دي دلته کې موجود دي مایکروویلای دلته کې موجود دي او د مایکروویلای کار دا دی کنه چې دا څه چل کې دا ری ابزورپشن څخه هغه سیوا کوي دا څه کوي ری ابزورپشن یو خدا زی چې کم دی نو دا زیات دی مطلب دا غټ ځای دی د دې ځای نه خو د دې پور دا ځای چې کم دی نو دا غټ دی یو خبره او بل دا چې دلته کې موجود دي مایکروویلای دلته کې موجود دي نو د دې غټ ریجن د لاسه او پریزنس اف مایکروویلای د لاسه 80% ری ابزورپشن په کوم څه کې کیږي هغه په دې پروکسیمل کنولیټډ ټیبول کې کیږي څه شو اوس په دې کې څه سره راځي نو خبره سده په دې کې راځي ګلوکوز امینو ایسیډز په دې کې راځي هارمونز او وټامینز آینز او ورسره واټر دا په دې کې راځي نو دا شیزونه چې کوم دي کنه دا میټیریل دا په اکټیو ترانسپورت باندې په پروکسیمل کنولیټډ ټیبول کې څه شي دا ری ابزورب شي خبره ساتي دا ابزورب کیږي په اکټیو ترانسپورت باندې مطلب دلته کې د انرژي کنزمپشن کیږي او د میټیریل څه کیږي دا ری ابزورب کیږي صحیح شو نو زیاتره چې کوم ری ابزورپشن دی هغه په پروکسیمل کنولیټډ ټیبول کې کیږي اوس پاتې پکې څه شو لکه سنه سا واټر خو دلته کې په پروکسیمل کنولیټډ ټیبول کې او سر په دې ځای کې څه شو په دې کې ابزورب شو بیا هم څه په دې کې پاتې کنه نو خبره ساتي واټر ری ابزورپشن دا بیا پردر په کوم ځای کې کیږي دا کیږي د لوپ اوهلنه په ډیسندینګ لوپ کې دا کیږي دا ځای نه دی دا چې کوم ځای کې دی د ته موږ سوایو د ته ولې کیږي ډیسندینګ لوپ نو دا کم ډیسندینګ لوپ چې کوم دی کنه دا واټر ته پرمیبل دی دا واټر ته سره دا پرمیبل دی نو په دې ریجن کې د واټر ری ابزورپشن کیږي دا چې کوم ریجن دی شو دا ځای سره دا زموږ سره واټر ته پرمیبل دی واټر ته دا پرمیبل دی نو په دې ځای کې څه کیږي دا واټر ری ابزورپشن کیږي په دې ځای کې څه شو اوس په دې کې څه پاتې شو په دې کې پاتې شو سالټس په دې کې پاتې شو مطلب سوډیم او ورسره پوټاشیم په دې کې پاتې شو نو خبر یا ساتي واټر ډیسندینګ لوپ کې او سوډیم او پوټاشیم ان ری ابزورپشن دا په کوم ځای کې کیږي دا کیږي په اسندینګ لوپ کې په دې ځای کې دا چې کوم ریجن دی کنه په دې ځای کې د چاري ابزورپشن کیږي د لکه د سوډیم او د پوټاشیم ری ابزورپشن کیږي او دا څنګه کیږي خبره ساده نام کیږي په
ایکټو ترانسپورت باندې دا په څه باندې کیږي دا په ایکټو ترانسپورت باندې مطلب د انرژي کنزمپشن کیږي او د آین چې کوم دی د دې نیفران د ټیبیول نه چرته چې د بلډ کیپیلری طرف ته صحیح شو نو دلته کې څه شو په دې ریجن کې د واټر ری ابزورپشن او په دې کې څه شو د سوډیم آین او د پوټاشیم ری ابزورپشن په څه باندې په ایکټو ترانسپورت باندې صحیح شو اوس دا ځکه پکې پاتې شو نو خبره ساتي دلته کې زموږ سره سکیږي دلته کې زموږ سره بیا دریم سټیپ کیږي چې هغه ته موږ سوایو ټیبیولر سیکریشن هغه ته ولیکيږي صحیح شو نو د اوس په دې کې سټیپ کې سکیږي materials are passed from peritubular capillary to the renal tubule by ectotransport وسو د بلډ نه خو مطلب لکه زیات کمپوننت خو د دې نه راغلل دی نیفران ته د نیفران په سره کم چې یوزفل میټیریل هغه ته دوباره ری ابزورب شو بلډ ته او سم میټیریل چې کوم دی په دې نیفران کې پاتې شو اوس په دې بلډ کې هم بعض نه ټاکسیک سبسټانسز وس هم سره هغه موجود دي نو په دې ټیوبولر سیکریشن کې څه شي د دې بلډ کیپیلری نه دا ویست میټیریل چرته راځي د راځي د نیفران د ټیبیول ته راځي سیجل کېږي د بلډ کیپیلری نه ټاکسیک کیمیکل چرته راځي هغه راځي د نیفران چې کوم ټیبیول دی د ټیبیول د لومین ته کله راځي نو دغه پروسس ته موږ سوایو دې ته ولیکيږي ټیبیولر سیکریشن دې ته ولیکيږي صحیح شو نو څه کېږي میټیریلز ار پاس فرام پیریټیبولر کیپیلری ټو د رینل ټیبیول د پیریټیبولر کیپیلری نه دا ویست میټیریل چرته راشي د ټیبیول ته راشي نو دې پروسس ته موږ سوایو دې ته ولیکيږي ټیبیولر سیکریشن او په دې کې اوس موږ د پټیبولر سیکریشن کې کم میټیریل د بلډ کیپیلری نه لیومین ته راځي نیفران چې کوم لیومین دغه ته راځي نو خبره ساتي په دې کې راځي هایدروجن آینو پوټاشیم آین په دې کې راځي ارګینیک آینز په دې کې راځي او ورسره ډرګز په دې کې راځي هایدروجن آین او پوټاشیم آین ارګینیک آین او ورسره کم چې ډرګز دي ډرګز هم سو چې مطلب یوزفل دی خو الته خپل کار وکي خو سو چې کم د دې هغه ویست میټیریل نو هغه چرته راځي بیا هغه کډنی ته راځي د کډنی کې دا څه چل کېږي د دې پیریټیبولر کیپیلری دا چرته راځي د نیفران دی لیومین ته راځي صحیح شو نو د دې سکیږي بیا د دې بیا ایکسکریشن کېږي د دې بیا سکیږي د دې بیا ایکسکریشن کېږي نو په الټرا فلټریشن کې څه شو فلټریشن وشو انډر پرشر په سلیکټیو ریابزورپشن کې څه شو کوم چې یوزفل میټیریل هغه ری ابزورب شو ویست میټیریل او د په دې نیفران کې څه شو هغه پاتې شو او په ټیبیولر سیکریشن کې څه شو د بلډ کیپیلری نه ویست میټیریل چرته راغلل هغه نیفران ته راغلل په دې کې شامل شو او دا چې کوم ویست میټیریل دا بیا د دې کلیکټینګ ډک په مدد سره سکیږي هغه چرته لاړ شي پیلوس ته او د پیلوس نه دا بیا چرته راشي یوریټر ته د یوریټر نه بیا چرته راشي یورینری بلیډر ته په یورینری بلیډر کې دا د لږ ساته پورې سټور شي او بیا د یوریټر په مدد سره هغه د باډي نه بهر توزیع شو نو دا اوس هم سره غونډه فنکشن د نیفرانو دا د د نیفران اوس د کډنی د فنکشن خبره کوم شو نو خبره یا ساتي د کډنی زم سره سری د دې دوه فنکشن دي اولنې فنکشن سره از اسمو ریګولیټری ارګان اسمو ریګولیشن موږ ویلو د هومیوستاسیس اف واټر ان سارټو د هومیوستاسیس اف واټر ان سارټس د موږ سوای د ته ولیکيږي اسمو ریګولیشن صحیح شو وسو کډنی دا واټر اسمو ریګولیشن د په کومه طریقه باندې کې صحیح شو نو خبره یا ساتي په دې کې زموږ سره انوال دی یو هارمون او دغه هارمون ته څه ولیکيږي دې ته ولیکيږي ADH دې ته څه ولیکيږي ADH د دې فل فارم سره انټي ډایورېټیک هارمون دې ته ولیکيږي انټي ډایورېټیک هارمون دې ته ولیکيږي او یا دې ته ولیکيږي ویسوپریسن او یا انټي ډایورېټیک هارمون دې ته ولیکيږي ته شو و زموږ سره دوه کیسونه دي اولنې کیس دا ده کنه په اوس په زوم په باډي کې څه د اوبو کمې ده زوم په باډي کې سره د اوبو کمې ده نو زوم د برین دې څه چل وکي کنه چې هغه د ADH هارمون څخه د سیکریټ کې په باډي کې د اوبو کمې نه نو زوم د برین څه چل وکي دغه چین څخه د ډیټیک کی او دغه په ریسپانس کې څه سیکریټ کی یو هارمون سیکریټ کی دغه هارمون ته موږ سوایو دې ته ولیکيږي ADH هارمون اوس چې کله د ADH هارمون څخه د سیکریټ شو نو د کم د تزان نه راځي خبره ساتي د دې ADH هارمون د پر ریسپټرز دي او کم ځای باندې پر ریسپټر دي په دې ډیسټل کنولیټډ ټیبول او په دې کلیکټینګ ډکټس باندې د دې لپاره د دې لپاره د ریسپټرز د دې لپاره د ریسپټر دي او چې کله د هارمون نه دغه ریسپټر ته څه دا باند شو نو د څه کار کوي د واټر ری ابزورپشن کوي د څه چل کوي د واټر ری ابزورپشن کوي نو چې اوس کله ADH څه شو د سیکریشن وشو نو د واټر ابزورپشن بس کېږي دا بس سیوا کېږي د واټر ابزورپشن بس کېږي دا بس سیوا کېږي نو چې کله د واټر ابزورپشن څه شو دا سیوا شو نو خبره ساتي یورین بزوم سره پیدا کېږي هغه یورین بس دغه والیوم به کمی مطلب په کم مقدار کې وي او هغه بس هغه به کنسنټریټډ هغه بس هغه کنسنټریټډ موږ دا څه ولې شو چې ADH ریسپانسیبل لري سره لپاره د یورین د کنسنټریشن لپاره ADH ریسپانسیبل دی سره لپاره د یورین د کنسنټریشن لپاره سره دا ریسپانسیبل دی و د دې الټا کیس دی مطلب اوس په باډي کې اوبه سړي غزياتي دي
په باډي کې اوبه څه دي هغه زیاتې دي. نو خبر یا ساتئ په دغه کیس کې بیا د ایډیټ سیکریشن نه کېږي. د ایډیټ سیکریشن چې وشو دا خبره خو مو وکړه چې کله هم په باډي کې د اوبو صحیح مطلب اوبه به کې په کافي مقدار کې نو بیا د ایډیټ سیکریشن نه کېږي. چې کله د ایډیټ سیکریشن نه کېږي نو هلته کې به د واټر ری ابزارپشن نه کېږي او چې کله د واټر ری ابزارپشن نه کېږي نو څه به کېږي یورین به زموږ سره پیدا کېږي د هغې والیوم به هغه به سیوایي او هغه به هغه به ډایلوټ هغه به هغه به ډایلوټي. نو د ایډیټ سیکریشن یورین به کنسنټریټډ وي او چې د ایډیټ سیکریشن نه کېږي یورین به هغه به ډایلوټي بیا صحیح شو والیوم به سیوایي او دا به دا به زموږ سره ډایلوټي صحیح شو. دا زموږ سره از اسموریګولیټري فنکشن صحیح شو. اوس بل فنکشن نه دی دا کنه چې د څه کنټرول کوي د سوډیم لیول په بلډ کې څه دا کنټرول کوي. اوس دا څنګه کنټرول کوي نو خبرې یا ساتي د دې لپاره هم سر ریسپانسیبل دی د دې لپاره یو هارمون ریسپانسیبل دی چې دغه د سوال کېږي کارټیکایډ هارمون هغه ته ولې کېږي او د دې چې کوم سپیشل نوم دی هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي منرالو کارټیکایډ منرالو کارټیکایډ کفرس کوم لګ نور په ډیټیل کې لاړ شو کنه یو ګلینډ په دې کډنی لپاسه په کډنی لپاسه باندې یو ګلینډ د ګلینډ ته ولې کېږي اډرینل ګلینډ دغه د سوال کېږي اډرینل ګلینډ د اډرینل ګلینډ و فارټ یو تمګه اډرینل کارټیکس وایو بل د سوال کېږي اډرینل میډولا. اوس اډرینل کارټیکس چې کوم دی کنه د درې هارمون سیکریټ کوي یو ته ولې کېږي ګلوکوکارټیکایډ بل ته ولې کېږي منرالو کارټیکایډ او دریم چې کوم هارمون دی هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کېږي انډروجنو. اوس زموږ کار د څه سره د دې منرالو کارټیکایډ سره دی چې کړي نسو کو دغه منرالو کارټیکایډ هارمون نسو کو د سیکریټ کو نو دا منرالو کارټیکایډ دا څه چل کوي This hormone absorbs sodium ion from filtrate actively. نو دا دې څه چل کوي کنه چې دا د دې نفران نه د نفران د چې کوم ریجن دی د دې ځای نه د په اکټیو ترانسپورټ باندې سوډیم آین څخه هغه د ابزارب کوي. دیسی چل کوي چې کله منرالو کارټیکایډ هارمون سیکریټ شو دلته کې د دې لپاره ترانسپورټر پروټین لګیدلی نو دو هغه ترانسپورټر پروټین څخه هغه اکټیویټ کی نو دا کم چې سوډیم ترانسپورټر پروټین دی کنه دو په اکټیو ترانسپورټ باندې د سوډیم آین د دې فلټرینټ نه څخه هغه ابزارب کوي چرته راوړي د راوړي بلډ ته د سره راوړي بلډ ته او بیا په د دې سوډیم آین په بلډ کې د دې سکار دی نو خبره ساته د بلډ پرشر ریګولیشن کوي د څه کوي بلډ پرشر ریګولیشن کوي مطلب چې کله هم بلډ پرشر سي دا کمی د دې مطلب دا چې بلډ کې د سوډیم لیول سره هغه کم دی او چې کله بلډ پرشر سي دا سیوای نو بیا موږ وایو چې د بلډ پرشر کې د په بلډ کې بیا څه سیوا دی د سوډیم لیول سره دا سیوا دی. نو که تاسو خیال کړئ چې کم د بلډ پرشر مریضان نو هغه بیا مالګه نه خوري هغه بیا د مالګې استعمال نه کوي ولې نه کوي ځکه چې کله په بلډ کې د سوډیم آین لیول څه کېږي دا سیوا کېږي د هغې سره بلډ پرشر بیا څه کېږي د هغې سره دا بیا سیوا کېږي صحیح شو. نو په دې لیکچر کې موږ څه ووي د نفران د فنکشنز په باره کې مو خبره وکړه او بیا موږ څه ووي د کډنې د فنکشنز په باره کې مو خبره وکړه. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به موږ د څه خبره کوو بیا د کډنې ریلیټډ کوم ډیزیز دي د هغې په باره کې مو خبره کوو چې کډنې یورینري ټریک انفیکشن موږ څه ته وایو کډنې سټون بیا موږ څه ته وایو او بیا رینل فیلیر څه ته ویل کېږي د دې په باره کې بیا خبره کوو صحیح شو. تھینک یو سو مچ او د نوټ جوړولو لپاره د دې نه سکرین شاټ واخلئ.